ډېر تشکر. د محترمو ښاغلو لیدونکو د دنیا په هر کونج کې چې هسې زموږ خپرونه اورئ، د ستاسو ټولو نه مننه کوم چې زموږ دغه یو لنډې خپرونې ته انتظار هم وویسته، ګر چې همیش دغه واقع پیښیږي چې زموږ خپرونه د خپل اصلي وخت نه لږ ناوخته شروع کېږي. د دې په باب ټولو نه معذرت غواړم. دوستان د ژوند مسؤلیتونه، د ژوند مصروفیتونه زښت ډېر شوي دي، خلک هم ډېر وخت او فرصت نه لري. کله څوک وخته راځي شي پروګرام ته، څوک ناوخته راځي. په هر صورت باندې د هغې نه ګیله نه لرو. ستاسو ټولو حضور ته د حاضر یو. او نن د 2024 کال د جولای د میاشتې 4مه نیټه ده او زموږ خپرونه د لایف په فیسبوک باندې روانه ده. تاسو کولی شئ چې په فیسبوک کې زموږ دا خپرونه وګورئ. معمولا زموږ خپرونه داسې ده چې موږ د تیرو اونۍ کې د افغانستان په باب په جهان کې ډېر مهم واقعات چې هغه د افغانستان سره په شکل د اشکالو باندې یو تړاو لري، یو ځغلنده نظر، یو یاداشت ورباندې کوو. بیا هغه د اونۍ اصلي او مهمه موضوع ته راځو. تېره اونۍ کې ډېره مهمه موضوع چې ټول جهان یې پسې اخیستی و، د دنیا ټوله میډیا ورباندې مصروفه وه او په هغې باندې خبرې کولې، هغه د ملل متحد دریم کانفرانس په دوحه کې چې برخلاف د تیرو دوو کانفرانسونو د دوحې په کانفرانس کې د اسلامي امارت نمایندګانو یو هیئت هم اشتراک کړی و چې دا د ټولو خبرو هغه بنیاد او اساس چې و فقط دغه یو ټکی و چې د اسلامي امارت هیئت په دوحه کې اشتراک وکړي په دې خبرو کې، دا چې د خبرو نه څه نتایج راوځي یا څه نتیجه ورکوي، څومره د افغانستان دپاره ګټه لري یا یې نه لري، دا دومره زیات قابل د بحث او دومره زیات قابل د تمرکز نه و. بلکې اساسي خبره دا وه چې طالبان یا د اسلامي امارت نمایندګان په هر شکل د اشکالو چې وي په دغه غونډه کې برخه واخلي. که طالبانو یا د اسلامي امارت هیئت په دې غونډو کې برخه نه وی اخیستی، زما په فکر باندې په شخصي نظر مې د ملل متحد دپاره د جهان دپاره دا یو ډېر لوی خجالت و. ځکه تېرو دوو کنفرانسونو کې چې برخه وانخیسته، هغه کنفرانسونو قطعا نتیجه ورنه کړه، هېڅ خبره پکې ونه شوه، مطلق ناکام کنفرانسونه وو. نو که ملګري ملتونو دا دریم کانفرانس چې په دوحه کې دی جوړ کړی، دې کې هم طالبانو اشتراک نه وی کړی، نو زما په خیال بیا د دې ځای و چې ټولو دنیا غږ کړی چې د ملل متحد دروازه نوره وتړي. دا نو په درد نه کړو. هغه اهدافو دپاره چې ملګري ملتونو سره راټول شو، دغه مؤسسه یې جوړه کړه، مطلق کې د خپل اهدافو نه دغه مرکزیت د اهدافو نه عدول کړی، بله خوا روان دی. کنې په دنیا کې ډېر بد واقعات وشو، په اسرائیل او په فلسطین کې چې دا کوم حالت روان دی، ملل متحد په دې کې خپل رول نه دی لوبولی، مطلق پکې ناکام دی. کومه لوبه چې په عراق کې وشوه ملل متحد پکې ناکام شو، په لیبیا کې چې وشوه ملل متحد پکې ناکام شو. دغسې نور واقعات دي، کوم حادثات چې دغه اوس په محکوم افغانستان کې د ډیورنډ نه اخواته روان دي د پنجابیانو د خوا نه، ملګري ملتونه، جهان او ټول جهان اسلام او جهان غیر اسلام په دغه مسله کې ناکام دي مطلق. هېڅوک دغه موضوع ته دقت نه کوي، توجه ورته نه کوي. هره ورځ هلته قتلونه دي د پښتنو، مرګونه دي په پښتنو، تښتول دي د پښتنو، تباهي ده د پښتنو، مګر هېڅوک نه اعتراض کوي، نه پیشنهاد کوي، نه څوک پرې بحث کوي، نه څوک پرې خبره کوي. دا یوه لویه غمیزه ده. په هر صورت خو په عموم کې یا په مجموع کې داسې سړی ویلی شي چې اسلامي امارت په دوحه کې دا لوبه ګټلې ده. دا چې نتایج ورنه راځي که نه راځي، په ډیپلوماسي او سیاست کې د امارت غړو ډېر ښه رول ولوبو او د دغه لوبې نه موافقانه او کامیابه راووته. لویه کامیابي د دوی دا وه چې د دوحې غونډه د طالبانو د اجنډا یا د اسلامي امارت د اجنډا په مطابق جوړه شوه. د ملل متحد پکې قطعا بله اجنډا نه وه، هېڅ شی هم پکې نه و. دا اوس دلته ډېرې برخې دي د دې خبرو، هر اړخ دی. بل اړخ دا دی چې د ملګرو ملتونو ته د غونډې هېڅ ارزښت نه درلود، غیر د دې نه چې دغه خپل نوم او حیثیت وساتي، بس خلاص، نور بل پکې شی نه و، هېڅ هم پکې نه و. اما طالبانو پکې خپل اهداف لاسته راوړو. په هر صورت باندې لویه خبره چې په دې کې وه هغه دا وه چې ټام ویسټ د امریکا خاص نماینده د افغانستان د مسلې لپاره په دوحه کې د امارت اسلامي د ډلې سره د بعضې کسانو سره د هیئت د رئیس سره لیدلي دي او د هغې نه تقاضا کړې وه چې دوه امریکایان چې دا اوس هم د طالبانو سره په افغانستان کې بندیان دي چې هغه خوشي کړي. رینا امیري هغې شخصا د اسلامي امارت د هیئت د رئیس سره مستقیما خبرې کړي په دې باب باندې او د هغوی نه دا غوښتنه کړې ده چې دا دوه کسان خوشي شي.
ښه دا ډېره قابل د غور ده دومره لوی کنفرانس دایریږي د افغانستان په مسله باندې او هغه خلاصه کېږي د دوه امریکایانو په خوشي کېدو باندې او دا به نور تعهدات شوي یا به نورې خبرې هم شوي دي چې افغانستان سره به اقتصادي کومکونه کېږي تاریاک به د منځه وړي دا هغه تکراري خبرې دي 40 کاله نه را دې خواته روانې دي دا اساسي خبرې نه دي چې د افغانستان په درد وکړي اساسي مسایل هغه وو چې بخښنه غواړم اساسي خبره دا وه چې د اسلامي امارت د رسمیت پېژندلو په باب باندې هلته بحث شوی دی اساسي خبره دا وه چې دا د افغانستان لویه عظیمه سرمایه چې کنګل کړې ده د خلکو چې په انګلیسي کې فریز وایي دا چې فروزن شوی ده د دې په خوشي کېدو باندې بحث شوی وی او دا تثبیت شوی وی هلته چې یا دا کار کوو یا نه کوو داسې فیصله په دغه مجلس کې ونه شوه دې خبرو نه به تېرېږو دا یو بحث د خبرو په تېره اونۍ کې بله موضوع چې ډېره مهمه ده هغه د افغانستان او د پاکستان تعلقات دي چې ورځ په ورځ مخ په خرابېدو دي او پاکستان په افغانستان باندې ګواښونه کوي لکه د اشرف غني د جمهوریت د دورې نه چې بمبارۍ کولې په کونړ باندې اوس هم لګیا دي هماغه لوبه ته زړه دی چې بیا هم په افغانستان باندې بمباریګانې شروع کړي او په افغانستان کې تعرضات وکړي او بانې ورته جوړې کړي دي چې ټي ټي پي دی او پي ټي ټي دی که څه شی دی دا په افغانستان کې د خبره دا ده چې دا یو لوی بحث دی خو سړی دې بحث ته به نه ځو راځو دې ته چې په دغه تېرو څو ورځو کې خواجه آصف د پاکستان د دفاع وزیر دوی یو مشن شروع کړ په نوم د یو عجب نوم یې ورته استحکام که څنګه داسې د یو مشن لري چې په ټوله پښتونخوا کې به د پاکستان د حکومت په مخالفینو باندې حملې کوي اوس پاکستاني عساکرو ته دا هیڅ مهمه نه ده اهمیت نه لري پنجاب لښکر ته چې څوک دلته دغه د ټي ټي پي سره مربوط دی او څوک نه دی چې هر څوک په مخ راغی دوی نابودوي او دا مطلق لکه د یو هټلري حمله ده د پښتونخوا په سیمه باندې او پاکستان په دغه ټولو خبرو په څنګ کې دا اخطار یې ورکړی دی جدان اخطار یې ورکړی دی چې که ضرورت شي موږ به په داخل د افغانستان کې هم په خپلو دغه مخالفینو باندې حملې وکړو دا یو ډېره خطرناکه خبره ده چې دې سړي کړې ده دا یو ملکي سړی دی خواجه آصف زه نه پوهېږم چې دا په کوم قدرت او جرأت باندې دا خبره کوي د پاکستان حالت یې کتلي کې نه دي کتلي دوی دا وضع د پاکستان دغه حالت د څه ورته وایي د دوی د فدرالیزم د حالت ته د قومونو د عکس العمل ته د پنجاب په مقابل کې دا ټول شیونه به دې ارزیابي کړي چې دغسې اختیارونه افغانستان ته هم ورکوي او افغانستان هم ورته چوپ نه دی پاتې شوی دا د که داسې یو شی وشي دا د افغانستان په ملي حاکمیت د خاورې په تمامیت د افغانستان په استقلال باندې حمله ده زه 100% کې یقین لرم که امارت څه ونه کړي د افغان ولسونه د داسې حملو په مقابل کې نور غلي نه شي کېناستی ورسره دا به داسې یو عظیم او بد شکل په دغه منطقه کې خلق کړي چې پاکول به ډېر سخت شي د آینده دپاره او مسؤلیت به ټول د پاکستان په لاس کې ځکه پاکستان دا شی په تکرارن په تېرو 15 کلونو کې داسې دوامداره کړی دی په افغانستان یې حملې کړي دي مګر افغانانو جواب نه دی ورکړی ډېرو قدرمنو اورېدونکو زما لنډه تبصره د تېرو اونۍ په باب همدومره وه ما سره نن مېلمانه دي زما ښاغلي دوستان دي چې همیش موږ سره دې پروګرام کې او همکاري را سره کوي ډاکټر صاحب نصیر احمدزی په کابل پوهنتون کې د طب د پوهنځي استاد و اوس په بل مملکت کې په خارج د افغانستان کې ژوند کوي ښاغلی زازی صاحب دی چې د نظامي او سیاسي کارو معروف او پیژندل شوی څهره او شنونکی دی دی موږ سره دی زموږ نور دوستان امکانات شته ده چې شاید فاطمي صاحب راشي هغه مصروف دی 2-3 نور پروګرامونو کې بعضې نور دوستان دي هغوی هم ویلي چې راځي خو څو چې دی راځي موږ به خپلونه د دغه موضوع باندې به شروع کړو ډاکټر صاحب راګرځم تاسو له ستاسو په نظر د دغه خواجه آصف دغه اخطارونه او د دغه خبرې د افغانستان ته او د دوی داخلي وضعیت دا د دوی دپاره ګټه لري او څه ګټه به ورته ولري د دې په عاقبت کې تاسو څه ګورئ چې څه به پېښ شي د لوی سکتور طلا په نامه قدرمن خادم صاحب تاسو او قدرمن زدی صاحب
همدارنګه قدرمنو لیدونکو ته خپل نیکې هیلې وړاندې کوم. ګورئ د پاکستان شرایط لرونکی سیاست د افغانستان په قبال کې د 50 کلونو راهیسې د افغانستان د خلکو په مقابل کې تل د نه ستړېدونکې هلې ځلې کړې دي او دلته دوی سیاسي او نظامي اهداف لري. طبعا چې کله چې موږ د پاکستان او مخلوط د شاته د انګلیس همغه عقدې چې په 1919 کال نه کله چې غازي امان الله خان د افغانستان استقلال اعلان کړ، هغه عقدې چې په نحو د انوا تر ننه پورې د افغانستان د ملت او د ولس نه غواړي هغه کې غچ واخلي. خبره دا ده چې ښاغلي آصف د پاکستان د یو د وزیرانو څخه دا ادعا کړې ده، نه تنها دی مخکې دې نه هم څو سیاستوالو دا ګواښ کړی چې موږ په افغانستان کې خپل نظامي عملیات پیل کړو او دا عملیات ته موږ هغه ته اجازه نه لرو. ده یعنې ضرورت نه بولو چې د افغانستان له زمامدارانو څخه اجازه واخلو. زه دغه څرګندونې له دوه بعدونه څېړم. اول دا ده چې ښاغلی آصف یا دوی نور سیاستوال باید دا خبرې وکړي. هغه په دې معنا چې دوی دلته لاسپوڅې لري او په همدغه لاسپوڅ په وسیله باندې خپل هېواد یې ویجاړ. او یا کله چې تاسې د جمهوریت سقوط ګورئ، دغه کسانو بالاخره سر له کوم ځای نه راووته، همالته له پاکستان نه راووت او دا هغه کسانو چې د وطن په ویجاړولو کې دوی کلپونه وجود لري، د پل پلچک او نور شتمنۍ یا په ویجاړولو کې دوی ډېر افتخار کوي او وایي چې موږ دغه کارونه وکړل او په خپلو خانو کې دغه مډالونه کړي وو. نو کله چې ته داسې لاسپوڅې لرې، نو طبعا تا ته دغه جرأت پیدا کېږي چې زه باید په دغه هېواد کې یا د دغه هېواد په مقابل کې داسې څرګندونه وکړم. اما له بل لورې نه ګوره، پاکستان په اسلامي او له بل طرف نه کلتوري او فرهنګي نظر نه افغانستان سره ډېر نږدې دی. اما متاسفانه د دوی سیاسون هغه څنګه چې د افغانستان تېر نظام یا خلکو ورته حوصله درلودله او هغه ګاونډیتوب یې ورته کول، ګاونډیتوب اسلامیت ته احترام درلوده، متاسفانه دوی نه لري. له بلې لورې نه تاسو ګورئ کله چې برهان الدین رباني د افغانستان زمام په لاس کې نیسي او د دوی د استخباراتو د رئیس په خوښه باندې اردو درته منحلوي، نو آیا باید ښاغلی آصف دا خبرې ونه کړي؟ خو باید دا خبرې وکړي. یا په همدې شکل باندې کله چې هغه ځان ته خاص مشاور ټاکي، خو طبعا هر څوک که زه اوسم د پاکستان په ځای باندې دا خبرې کوم. اما پاکستاني چارواکي باید دا یاده ونه باسي چې دغه د ګاونډیتوب او د اسلامیت احترام چې څنګه افغانانو درلوده دوی نه لري. هغه په دې معنا کله چې د ډاکټر نجیب الله نظام و هلته فکر کوم ځاځی صاحب په نظامي کس په دې موضوعات باندې بهتر نه موږ نه پوهېږي، یو ډېر مجهزه اردو هم تجهیزاتو نظر نه هم د قوې نظر نه د منګه لاس کارته د پاکستان دوړې د هوا کولې د منګه هغه نظامي ځواک په یو ورځ کې کولای چې پاکستان ته بل مخ راچپه کړي او دا قدرت او توان هم و. ولې د افغانستان زمامداران د دوی په عنوان باندې چې دوی صدا کمونستان دي یا دوی بیډین دي درالې چې دوی نه که مسلمان ول او که پښتانه ول او د ګاونډیتوب په اصولو باندې پوهېدل، اما هېڅکله دوی دا کارونه هغه په دې معنا چې دوی ویل ته ګاونډی ده موږ به تعامل ورسره وکړو، موږ به د خبرو اترو لار نه لاسو، در حاله چې دوی مستقیما مداخله درلوده، دوی مستقیما د موږ زیربنا یا زموږ تاسیسات ویجاړول. ولې دغه پاس او دغه حوصله مندي په موږ کې وه. نن متاسفانه چې ښاغلی آصف او د دوی نور زمامداران دغه بې مسوانه ګواښونه کوي او د دې عواقبو ته متوجه نه دي. زه د هغه شعر په یاد لاړم چې وایي گر ندانی غیرتی افغان یم چون به میدان آمدی میدان یم. درسته ده سفیدن د افغانستان نظام په تقریبا 150 کال راهیسې واته زمونږ نظامي قوا د پاکستان د پرتله په مراتب ضعیفه ده، هم د تجهیزاتو له نظر نه او هم د منسجم اردو له نظر. اما د افغان د ماشومانو په ککره کې د افغانیت دا ویاړ او دا افتخار ده چې دا بهرني تجاوزګر څومره موږ خپل منځ کې ناخوالې لرو، هر څومره په خپل منځ کې ګلې ګزارې لرو، اما د بهرني یرغل په مقابل کې د تاریخ واضح کړی چې افغانان تل یو موټی دي او دا ګواښونه یې لمبولي دي.
خبره دا ده چې دلته موضوعات لري نه ډېر وسط لري. خبره د PTT نه ده، ګواکې د هغه TTP نه ده. خبره دا ده چې دلته پاکستان یا د پاکستان پنجابي نظام د پښتنو د شتون نه یاد لري، حراس لري، او دا یو وسیله ګڼي چې ګویا دلته په څه پلمه باندې دوباره بیرته په افغانستان کې هغه نظام سره نسکوره کړي یا بیرته دغه نظام سره تقریبا موافقه نظام دی او څه ناخوالې لري چې هغې باندې څوک سترګې نشي پټولی، لکه د کار ستونزې دي چې هغه هم په بهرني مؤسساتو یا دونرو باندې ولاړ ده، او یا هم د نجونو د ښوونځي موضوع دا موږ تل غندلې ده او دا باید کارو د نظام منفي ټکي دي. ولې روی هم رفته یو باثباته نظام ده. زه مطمئنم که چې د پاکستان عجولانه یا بدون محاسبې نه کوم اقدام وکړي، د فعلي نظام به یو ګواښونکی ځواب ورته ورکړي. که چېرې فعلي نظام تعامل کوي یا لکه جمهوریت وخت غوندې زموږ کونړ هره ورځ په توپو باندې هغه کوه ویشته، در حالی چې هلته امریکایانو سره د امنیتي تړون هم امضا شوی و. متاسفانه نه دولت څه کار کوو او نه هم ناټو چې هلته امنیتي تړون هغوی هم دغه چون دا یو هغه دی تعرض دی، حریم باندې تعرض ده، هغوی هم هلته اقدام ونه کړ. دا په دې معنی اوس هلته متاسفانه زمامداران هغه نور صادق نه ول. زمامداران فقط هغه لاسپوڅي اوس د خپل جیب لپاره، د خپل څوکۍ لپاره یا د خپل قوم خرغې لپاره، او یا هم واضح‌تر دا وایم د نورو استخباراتو لپاره کار کوي. اما نن ورځ تعامل کاملا فرق کړی ده. که پاکستان په دې فکر او خیال اوسي چې زه به بیا هم په افغانستان کې اوبه خړې کړم او ما یې ونیسم، دا فکر کوم هغه وخت او هغه دوران تېر شوی ده او افغانستان په دې موضوعاتو باندې سر خلاص ده. که چېرې احیانا پاکستان داسې اشتباه وکړي، د دې عواقب به په منطقي کې نه تنها د افغانستان او د پاکستان د پولې سرحد کې کړکېچن شي. هلته د کشمیر موضوع ده، د بلوچستان موضوع ده، ایران، افغانستان، هند، او دا به یو ډېر خطرناک زنګ وي منطقي بخصوص د افغانستان او پاکستان، هند او ایران ته. ستاسو مایک آف دی خانم صاحب. ډاکټر صاحب تشکر کوم، ډېره مننه، ډېره ښې خبرې دې وکړې. دا ستاسو آخري جملات دا یو حقیقت دی. که داسې یو اشتباه د پاکستان نه وشي، د که هېڅ شک نشته چې ټولې منطقې ته به اور واچوي او دا اور به بیا ډېر سخت وي چې څوک یې مړ کړي او دا به بیا غلی شي. او په دې کې د یو عده هېوادونو خپل اغراض دي، شخصي اغراض دي چې هغوی غواړي دا ځل په داسې نورو پلمو باندې په دې منطقه کې خپلې خپې را داخلې کړي او بیا د ابد لپاره دلته باید پاتې شي. دا یو مسله ده، یو لوری د لید دا هم دی. خلک ورته په همدې دیدګاه ګوري. بخښنه غواړم. زاهد صاحب تاسو ته کلام وایم، ستړي مه شئ، هم درته وایم مننه م کوم. ډاکټر صاحب نه مننه کوم. تابع صاحب هم راغلی دی، ستړي مه شئ ورته وایم. تابع صاحب تاسو په خیر راغلی. د هیلهمند یم چې موږ سره پاتې شئ، ځکه کله کله دا ستا وتل راتګ بیرته پروګرام ته نه پوهېږم څه مشکل پېښېږي، بیا بیرته را داخلېدی هم نه شي. هغه زموږ دپاره ښه کار نه دی او موږ غواړو چې زموږ سره په دې خپرونه کې همیشه اوسئ چې دا ستاسو نظریات خلک باید ټول واوري او خلک تږي دي چې واوري. نو دادا صاحب ته خو د نظامي چارو شنونکی مې، یو نظامي کامیاب او موفق یو ملي کرکټر په افغانستان کې او په نظامي چارو کې کار هم کړی دی. ستا وظیفه نظامیت د نظامي لحاظ نه خو د پاکستان او د افغانستان انډول نشي کېدی چې سړی سره یو بل سره تا مقایسه کړي. ډاکټر صاحب په خپلو خبرو کې وویل چې برهان الدین رباني د افغانستان ټوله ملي هستي چې هغه د افغانستان د قوت د ملا تیر و، هغه د افغانستان 3.5 کاله اردو وه، دا ټوله پاکستان ته تحفه کړه، خرڅه کړه، تیارې په ایران خرڅه کړې، اسلحې په پاکستان خرڅه کړې، ټانکونه یې پاکستان ته ولېږل او اوس هم په پاکستان کې په ډېرو ځایونو کې هغه د افغانستان نظامي ټانکونه د دوی د نظامي قطعاتو دروازو په خوله کې ولاړ دي چې سړی ورته ګوري یا به سړی وژاړي یا به سړی خپل ځان وولي، مړي کې خودکشي وکړي چې شرم نه خلاص شي. دا ټول حالتونو سره دا د خلکو راوسته په موږ باندې. اوس افغانستان په نظامي لحاظ باندې قابل د مقایسې نه دی، یو ضعیف مملکت دی. اراده دلته زښته ډېره قوي ده، بې اندازې قوي دی. هغه انګېزه
په افغانانو کې دومره قوي دي چې په پاکستانیانو کې قطعا دغه انګېزه نشته چې د افغانستان سره په څه نامه باندې دوی تېری وکړي په څه وجنګېږي ورسره دا بحث ډېر لوی دی مانه خبرې هم نه زیاتېږي زه غواړم چې په نظامي لحاظ باندې ځاځی صاحب تاسو په دې باندې خپل نظر موږ سره او د لیدونکو سره په دې باب شریک کړئ چې څومره خطرناک ده د پاکستان د دفاع د وزیر دا خبرې څومره خطر لري دې منطقې لپاره سلامونه نیکې هیلې راته ډېر قدرمن عزتمن ښاغلی خادم صاحب او راته ډېر ګران قدرمن ښاغلی ډاکټر صاحب احمدزی او ډېر قدرمن ښاغلی فاتح صاحب تابع صاحب او لیدونکو اوریدونکو ته وړاندې کوم ګورئ افغانستان سره په نړیواله کچه یو ملي خیانت وشو که تاسې یادوئ د ښاغلي ډاکټر صاحب احمدزي یادونه وکړله چې رباني د افغانستان ټول یو نظامي تجهیزات په پاکستان وپلورل پوښتنه دلته ده چې ولې د افغانستان اردو دوه وارې له منځه یوړه او دا دوه کسه څوک دوه کسه دواړه په هر قوم کې ښه او بد خلک شته دي ما د اقوامو سره هېڅ غرض نشته ده زما غرض د افراد سره دوه کسه یو احمدشاه مسعود او بل رباني دا چیرته روزل شوي دا د لومړي ځل لپاره د افغانستان د شهید داود خان په وخت کې پاکستان ته لاړل او هلته د ذوالفقار علي بوټو لخوا نه دا ما ویلم دي جنرال بابر ته چې د کورنیو چارو وزیر و دنده وسپارل شوه چې ته باید په 1993 کال کې د ډیورند کرښې قرارداد پوره کیږي ته باید هغه کار وکړې چې په افغانستان کې بې ثباتي رامنځته کړي چې تر څو ونه کولی شي د ډیورند کرښې مسله په نړیواله کچه مطرح کړي په خپل افغانستان غوښتنه وکړي دا هغه ملي خیانت ملي جنایت و چې دغه دوه کسو بیا د دوی پسې وروسته رباني د افغانستان پاکله ترسره کړو دلته ټولې دا لوبې چې په دې پاکستان کې په دې سیمه کې روانې دي دا ټوله پلان شوي لوبې دي چې دوی په دې سیمه کې تعینې تاسې وګورئ پاکستان څلور ګاونډي لري هند چین افغانستان ایران د یو ګاونډي سره د ښې اړیکې نه لري همدا اوس د پاکستان جمهور رئیس شهباز شریف تللی د تاجکستان ته تاجکستان څوک ده اصلي دښمن د پښتنو ده شهباز شریف څوک ده پنجابیان څوک دي اصلي دښمنان د پښتنو دي د دوی هدف په دې سیمه کې چې دا اوس امریکایان هم راغلي دي د پاکستان د ملیشو سره په خیبر پښتونخوا کې نظامي تمرینات کوي علت یې څه ده علت یې دا ده چې دوی غواړي هماغه د انګلیس د وخت نه دوی پوهېږي چې پښتانه څوک دي اما متاسفانه بدبختي دا ده چې په پښتنو کې یو شمېر سپږې ورږې دي چې هغه دغه ستر قوم پښتون په نړیوالو سیاسي مارکیټو کې پلورلی دی او پلوري او د یوې کڅوړې کلدارو ډالر لپاره دغه تمرینات چې اوس امریکایان دلته کوي دلته ستر خطر پاکستان ته روان دی دوه هدف دي یو دوی غواړي چې پښتانه هم په کوزي پښتونخوا کې هم په افغانستان کې له منځه یوسي او له بلې خوا دا هدف دا ده چې دغه څلور ګاونډي هیوادونه د پاکستان پر ضد امکان لري چې پاکستان تجزیه شي دا سل کې د امکان لري د نظامي له لحاظه تاسې په خپله ولیدل موږ چې یوه نیمه خبره کوو دا یو شمېر هغه سیاسي شنونکي چې نه عقل لري نه شعور لري او نه په سیاست باندې بلد دي هغه خلک بیا راځي ډاکټر نجیب ملامتوي موږ باندې ټاپې ولګولې کمونیست ده او کافر ده او داسې ده او داسې ده مګر هماغه شهید ډاکټر نجیب په وخت کې همدغه پاکستان د پاکستان 11مه فرقه د ګلبدین رباني احمدشاه مسعود سره په ننګرهار کې برید ونه کړو دغه پاکستان ته په څه شکل سره شکست ورکړو یوازینی خطر چې په دې سیمه کې موجود و هغه د افغانستان د اردو نه موجود و چې په دې سیمه کې تر ټوله قوي اردو او ټولو هیوادونو ډډه ټنې کوله مګر بدبختانه
هغه جنایتکاران چې پاکستان کې ورزل او هغه راغلل افغانستان یې د خاور سره سم کو افغانستان یې تباه کو تاسو وګورئ د همدغه سبقت الله مجددي ورور هغه ول چې کله رباني پاکستان ته راغی موږ د دې لپاره خیرات ټولولو د دې د ژوندانه لپاره مګر اوس ما پښتنه دی رباني نه ده چې د دومره پیسې به کومه نه کړل دلته د افغانستان په بولس باندې ډېرې ناروا بشري لوبې شوې دي زما هغه ګامدانان چې هر څوک هر څه وایي لاس یې خلاصه دی هغه خبره توره ازاده ای پښتونه که غواړې چې په نړۍ کې تجزیه د نړیوالو لخوا نه تجزیه نشي دربدره نشي لکه چې تر نن ورځې پورې دربدره شوی هغه یو شمېر پښتانه چې ځان ته پښتانه وایي د یوې کڅوړې د یوې کلدارو ډالرو غلامان او نوکران دي د پنجاب دپاره د انګریز دپاره د امریکا دپاره کار کوي د خدای روی وګوره لاس سره یو کوي دغه یو قوم پښتون یوه ډله جوړ کوي یو مشر تعیین کوي تر څو نړۍ ته ثابته کړي چې دا قوم ته څوک ماتې نشي ورکولی لکه چې د احمدشاه بابا په وخت کې افغانستان یو تاریخي افغانستان و امپراتوري وه پرېږدي دا خبرې په یو بل باندې نیوکې په یو بل باندې تورونه لګول دا ټوله د استخباراتو کړۍ دي چې یو د بل څخه پیسې اخلي ما د ښاغلي مجاهد خبرې هغه عالمانه ویناوې چې د دوحې په غونډه کې ترسره کړه خپل قدرت یې څرګنده کړو هغه قدرت په دې معنی چې ارجنده یې د مجلس په خپله وټاکله او ملل متحد یې دې ته مجبوره کړو چې د طالبانو خبرې ومني اوس زموږ د هر افغان دا تاریخي مسؤلیت او رسالت ده د دې لپاره چې د افغانانو شهامت ټول نړۍ ته معلوم ده همدغه طالبان کوم دا اوس په همدغه افغانانو باندې د شمال نه تر جنوب نه د شرق نه تر غرب وکړي غرب وکړي چې پاکستان پر افغانستان باندې غواړي چې بیا یرغلونه وکړي باور په خدای وکړي چې د دبۍ سره به دوی په پښو منډې وهي پاکستان ته خدای وکړي چې دا خو 15 میلیونه اردو لري چې 10 میلیونه اردو لري ما په پاکستان کې ولیدل په پنډې کې یو نظامی نظامی وسلو ډیپو ور واخیستلو باور په خدای وکړي چې ټول اسلام آباد د اسلام آباد نه وتښتېدل دومره بې همته دومره بې غیرته دي چې 4-5 ډزه همدغه د افغانستان ور باندې وشي ولا پېښور خو څه کوي چې اسلام آباد او پنډې خو څه کوي دا ټوله به سند و کراچۍ ته تلي موږ باید نوره په افغانستان کې ملي یووالي ملي وحدت ته هڅې وکړو نور چې هر څوک خصوصا دغه شمالي ډلوالي والله باور وکړه چې همدغه شورای نظار د پنجشیر دغه چې مهاجر د ګلاب او د سیلاب نه راغلي دي کازما واک وای همداسې چې مهاجر راغلي وو همداسې به په موټرو کې کېنولي وای بیرته به هغه ګلاب ته لېږلي وای چې ځه لاړ شه ستا د هغه پلار نیکه ځای کې چې هملته پیدا شوی چې په خپله ریګستاني اعتراف وکړو چې ما از ریګستان ګلاب هستیم نو بد کوي چې ته دلته راغلی د افغانستان په سرنوشت لوبې کوي غټ خیانت چې وکړو نن وکړلو چې دا 2 میلیونه دغه ګلابیان افغانستان ته راولېږل او اوس د افغانستان دپاره خنډ ګرځېدلي دي دا صاحب خبرې دي ډېرې ښې خبرې دي ډېره مننه کوم دغه افغانستان او دغه مهاجرو قومونو باندې چې موږ خبرې کوو چې دوی مهاجر راغلي دي په هر صورت چې وي همدا په دې وطن کې اوسېدونکي دي زه ستاسو خبره بالکل تاییدوم خو زما نظر پکې لږ تفاوت لري او تفاوت پکې دا دی چې موږ د داسې نظام لپاره ضرورت لرو چې د افغانستان په ټولو قومونو کې ټول هغه خلک چې په هر قوم پورې مربوط وي د دې وطن سره د اسلام سره د دې ملت سره د دې وطن د ویاړونو ملي ګټو د دې وطن د تاریخ او افتخاراتو سره خیانت کوي همدا ستا خبره باید پرې تطبیق شي یا د دې وطن تړل شي یا په همدې وطن کې د دې وطن د قوانینو پر اساس باندې محاکمه شي تثبیت د جرم چې وشي هغه جزا ورته ورکړل شي چې په تاریخ کې به څوک داسې ونه کړي موږ تاسو داسې حکایتونه ډېر اورېدلي دي چې دلته او هلته په دې ملک په هغه ملک کې چېرته چې دا مخبران ونیسي د خپل وطن هغه په جزا رسوي په امریکا کې ډېر کسان ونیول شو څو کاله وړاندې هغه روسیې ته مخبري کوله د اروپا ته مخبري کوله خپل امریکایانو هغه ونیول هغه ټول مجازات شو قانونا مګر په افغانستان کې
دا فقط لکه د استخباراتو منډۍ لکه مسلخ هلته د ټولې دنیا استخبارات پکې دي ښه یې پېژني خلک چې دغه د فلاني ملک مخبر دی هغه د فلاني ملک مخبر دی څوک پکې پښتون دی څوک پکې تاجک دی څوک پکې هزاره دی څوک پکې ترکمن دی نر غوندې ګرځي د هغې خلکو په زور باندې ولاکه څوک ورته غږ هم کوي یا څوک ورسره خبرې هم کوي موږ پېژنو ډېر کسان پکې پېژنو دغسې حالاتو سره دغه دي دا یو قوي نظام خادم صاحب انشاءالله اجازه ده مهرباني وکړه خادم صاحب ګورې ما په خپل یاري مرکې کې یاري خبرې کې ویلې دي چې ما زه د افغانستان ټول اقوامو ته په ډېره درنده سترګو ګورم زما د سترګو تور د زړه سر دي ما هدف افراد ده په هر قوم کې ښه او بد خلک شته دي وخت چې یو قوم یې که یو ډله یو ټپل د دغه هېواد تمامیت ارزي او د دغه هېواد هغه ستر قوم پښتون پر وړاندې دغه جنایتونه ترسره کوي نو زه څنګه دغه خلکو ته حوصله وکړم څنګه د دوی سره تعامل وکړم څنګه د دوی سره تفاهم ته ورسېږم دا وطن چا وران کړو دا وطن د امریکایانو سره چې دوی راغلل په افغانستان باندې برید وکړو څه لوبې دوی په افغانستان کې وکړې څومره پښتانه دوی ووژل که ماته سل واره دوی ووایي چې دا پښتنو باندې چې نوم ایښی دی چې دوی فاشستان دي زما له نظره فاشستان دوی وو چې د پردی یرغلګرو هېوادو په وسیله یې پښتانه په افغانستان کې د خاورو سره سم کړل هم کوز عملر اوس یې ټي ټي پي ورته پلمه کړې ده اوس د افغانستان اردو نظام یې داسې د خاورو سره سم کړو چې هماغه دوه پیسې پنجابی اوس راځي افغانانو ته اخطار ورکوي موږ تاسې خو د 500 کالو ژوندی تاریخ زموږ په وخت کې پاکستان یې جرأت لرلو چې افغانستان پر وړاندې دغسې خبرې وکړي دغسې حرکت وکړي یا وزیر دفاع دا کار وکړي همدغه ذوالفقار علي بوټو د داود خان لاسونه مچ نه کړل وایي ما ته د پلار حیثیت لري زه ستا مشورې ته ضرورت لرم زه د دغه پاکستان مشر یم د دې دپاره همدغه ضیاءالحق په څومره احترام سره داود خان ته ولیدل مګر موږ په خپله دغې واړو ډلو ټپلو دا وطن د خاورو سره سم کړی ده زه خو هیڅ نه وه دلیل یا منطق د دغو یو شمېر سیاسي شنونکو چې د پښتنو پر وړاندې سپکې ورکې کوي خبرې کوي په اشتي نمبر باندې کې په افغانستان کې د بې اتفاقۍ او بې اتحادۍ د بې اعتمادۍ ته لمن وهي دا ټوله د دغه هېواد دښمنان دي موږ باید نوره په افغانستان کې ملي وحدت رامنځته کړو په افغانستان کې باید ملي ستره غونډه جوړه شي څو دا ټول اقوام په هغو کې برخه ولري نړۍ ته ثابته کړي چې همدا موجوده نظام د بهبود لپاره دا افغانان کار کوي د دغو هغه پاتې کېده په افغانستان کې باید کار وشي نوره د طالبانو لپاره کوم بدیل الټرناتیو وجود نه لري چې یو بل څوک الټرناتیو همدغه شورای نظر ده او ګلبدین ده او رباني ده او سیاف ده او محقق اوس تاسې محقق ته وګورئ د ده په د جرأت سره چې دی د هغه په غونډه کې وایي چې موږ غواړو چې طالبان د بد کار نه راوړو اصلاحي لارې ته یې راوړو او په افغانستان کې یو ګوشه کې ځای ورکړو خدای روی وګورئ دا څوک ده چې اوس دغه ستر قوم ته دغسې خبره کوي دا زمینه چا ورته مساعده کړې ده رانه خفه دي څوک نشي په شرف د هغه پښتون لعنت کوي چې دغه پښتنو د تباهۍ دپاره د نورو اقوام سره ځانونه یو ځای کړي ډېره بخښنه غواړم مننه دا صاحب ډېر تشکر کوم زه دا نننۍ خپرونه کې داسې یو نتیجې ته رسېږم چې اسلامي امارت ته ضرورت دی چې په قوانینو باندې کار وکړي د دوی د حکومتي نظام د استحکام دپاره د ملي یووالي د جوړولو دپاره په افغانستان کې د اقتصادي انکشافات او د ټولو خبرو دپاره دوی باید په قانون جوړولو باندې کار وکړي او قوانین وضع کړي او قوانین جوړ کړي دا ستاسو د خبرو په استناد زه دا وایم که چېرته په افغانستان کې دغسې یو قانون را پیدا شو چې څوک د دې ملک د ملي ګټو په خلاف د دې ملک د جغرافیې په خلاف د دې ملک د ملي حاکمیت په خلاف د دې ملک د قوانینو په خلاف د دې ملک د ملي یووالي په خلاف د دې ملک د اساسي قانون په خلاف د نورو خارجي ملکونو په ګټه باندې اعمال اجرا کوي په داخل د افغانستان کې ویناوې کوي
نشرات کوي خبرې کوي یو قوم د بل قوم په ضد باندې تحریک کوي په تلویزیون کې په مقاله کې په اخبار کې دوی لپاره باید اسلامي امارت کې څه موجود وي دا قانون باید زر تر زره پاس کړي دا ضرورت دی په افغانستان کې د قومونو د یو ځای کولو لپاره زه ستاسو خبره بالکل تاییدوم زازا صاحب چې په افغانستان کې ډیرو خلکو د قومیتي موقف نه په استفادې سره لوی تجارتونه وکړه په افغانستان باندې ځکه تجارتونه وکړه د پاکستان سره دوی مخبرانو د ایران سره دوی مخبرانو د روس سره دوی خلکو هر چا سره تړلي د ټولو ځین نظام ته پیسې ټولولې او دا قومونه یو بل سره اچولي دا تاریخ دا شی نه لیکي دا قضاوتونه راځي او دا یو ضرورت دی چې موږ یادګیرونه وکړو لکه څنګه چې ټوله دنیا ټول افغانان وایي چې طالبان باید قانون سازي وکړي اساسي قانون باید جوړ کړي حکومت ته دغه حالت نه چې سرپرست ته خو راغلی کابل دیونو ستا د سرپرستۍ ضرورت څه شی دی چا درته وویل چې ته سرپرست دی په دې حکومت تر سره دی د افغانستان په ټوله جغرافیه باندې د حاکمیت شته فرامین دې چلیږي اوامر دې چلیږي ادارې ستا په اختیار کې دي چلیږي ستا د سرپرستۍ ضرورت شي ولې سرپرست په دې خاطر سرپرست چې قوانین نه لري قانون اساسي نه لري د جهان سره د تعاملات مخ په کېدو دي او په پراخېدو دي دا ټول هغه چانسونه دي چې اسلامي امارت باید د دې نه استفاده وکړي ډېر تشکر کوم تابع صاحب ته ستړی مه شئ کریمزی صاحب ته ستړي مه شئ کومه کریمزی صاحب د افغانستان د سیاسي شنونکو او د یو لیکوال او د مجرب شخصیت په حیث باندې یو څرګند ښاغلی دی په افغانستان کې ټول خلک پیژني په تېر نظام کې په ډېرو ښو موقفونو کې کار وکړ او د افغانستان د ملي منافعو د افغانستان د ملي یووالي لپاره په افغانستان کې د ځوان قشر د تربیې په خاطر باندې لکه د نورو خلکو په شان دي خواري کړي تابع صاحب همداسې ټوله دنیا اوس پیژني تابع صاحب ستاسو په تعارف کې زه ډېرې خبرې نه شم کولی دغه خپلو لیدونکو ته غواړم دا خبره وکړم چې تابع صاحب د افغانستان دغه ډېرو لوړ ژورنالیستانو نه دی طلوع تلویزیون سره په یو زمانه کې ډېر کار کړی دی او یو ایالتي مشرتوب هم په افغانستان کې تېر کړی زه تابع صاحب تاسو ته سلیم شوم دا خو دا ټولې خبرې اورېدلې زموږ د غونډو خبرې به دې اورېدلې غواړم ستاسو نظر باندې پوه شو چې خواجه آصف او افغانستان ته اخطارونه او اخطار ورکول چې دوی په داخل د افغانستان کې راننوځي او بمبارۍ به وکړي دا به څه بد غوبل جوړ کړي په دې منطقه کې څه حالت به راتلو چې داسې یوه اشتباه دی وکړي نو وخت ستاسو سره دی تابع صاحب مهرباني وکړئ تابع صاحب مایک بند دی تابع صاحب مایکروفون دی ګل دی سلامونه سلام صاحب ټول ته سلامونه درنښت ګوري ښځه د ما نظر همیشه زه فکر کوم د ځانګړی نظر زه لرم هغه په دې معنا چې زه په کراتو ما په ځینو مرکو کې ویلي دي چې کله چې د انګریزانو او عربانو چې کله په ګډه دوی قدم سره کېښوده دوی لاس سره ورکړه او دوی وغوښتل چې جغرافیې او سیمې د خپلو ګټو په خاطر باندې وڅرخوي دوی یو حرکت پیل چې هغه که تاسې تاریخ ته ځیر شئ هغه په عراق او په اوسني لبنان کې چې پخوا دا په نامه د لبنان چې شتون نه درلود دوی دلته یو فرقه جوړه کړه په نامه د جعفریه چې د دې څخه دوی غوښتل چې ایران د خپل اغېز ایران دې راوړي چې په هغه کې شاه اسماعیل صفوي حکومت و او دوی په ډېره اسانه توګه ایرانیانو ته سینه خلاصه کړله او دلته د جعفري فرقه رامنځته کړله چې په هغه وخت کې انګریزانو له دې څخه ډېره ښه ګټه په مخ کې اخیستې وه چې هغه د اروپای شرقي او د اروپای غربي بېلېدل ول چې په هغو کې څلور مذهبه په مسیحیت کې رامنځته شول چې دوی وتوانېدل له کشیشانو څخه ځان خلاص کړي او یو پیاوړي اروپا په سیمه کې ولري همغه سیاست ته په کتو سره دوی عرض د اندام وکړه او دوی وتوانېدل چې د عربانو دپاره دوی عقبه په سیمه کې ولري چې له بعده مرغه د موږ پښتانه ښکار کړل او پښتانه چون چې چاته لاس ورکړي هغه کلچر د دوی هغه قومي کودونه جوړښتونه د دوی د ساحې د سیمې د جغرافیې حتی قومي جوړښت په کتو سره دوی په مذهبي جال کې راګیر کړل او له همغه وخته را په دې
خو د کله د ایرانیانو لپاره پای ټاپ ټاپ کله د انګریزانو لپاره د خپل ګټو په خاطر باندې دوی ښکار کړ او په جګړه کې ښکیل وساتل چې په هغې کې بیا ډېر واړه غټ پلانونه برنامې ولې چې دوی څنګه په مذهبي وساتي دوی ته څنګه ځینې ملایان د دوی په سیمو کې ورکړي چې هغه خشنه وي تاوتریخواري ته لمن وهي په همغه ډول باندې دوی وتوانېدل چې د پښتنو په سیمه کې دغه یعنې په خوب باندې ویده وساتي هغه په دې معنا چې له اوسني عصر سره هېڅکله دوی باید سازګاري پیدا نه کړي چې تر اوسه پورې که تاسو فکر کړئ په همدغه جال کې له بده مرغه پښتون ګیر ده موږ که عصر سره وخت سره زمان سره مخ ته لاړ سو سیاستونه وارزو او هر وخت چې په سیمه کې لوبه کېږي شاوخوا هغې لوبې ته په کتو سره که موږ ځان پکې پیدا کړو موږ ډېر څه لاسته راوړلی سو هېڅکله به موږ ښکار د جګړو د پوچو اهدافو ونه ګرځو ګورې همدا کوریا شمالي چین په پیاوړتوب سره د کوکنارو جګړه تر شا پرېښودله او همدا قومي اختلافات مذهبي مسایل د دوی په منځ کې راغلل حتی جاپانیانو مستعمره وګرځاو چین په کوریا په همدې ډول اوس کوریا د لومړۍ دواړو کوریا لومړی خبرې کوي په خپل ګاونډ کې نو بروني ډېر وړوکی هېواد د مالیزیا او د اندونیزیا په ګاونډ کې پروت د تقریبا تر 1 میلیونه ډېر نفوس نه لري خو خپل ځان یې جوړ کړی ځان یې په سیاست کې پیدا کړی ده او پیاوړي دي هېڅوک ورته پورته کتلی نه شي نو ښه به دا وي چې زه فکر کوم چې تېر تاریخ څخه که موږ تجربه زده کړو یو چې لاسته راوړو دغه د ځینې مسایل د تاریخ څنډو ته که وسپارل شي زه فکر کوم ډېر شي موږ ته لاسته راوړلی چې ګورې موږ په دا 20 کلن او د جمهوریت کې موږ ونه توانېدلو چې له دا 5 ولایتونو څخه چې هغه بلخ و هرات و کندهار و ننګرهار او کابل له دغو څخه موږ حکومتولي خپله د باندې ونه ایستله د ډاکټر نجیب په وخت کې د کمونستان په وخت کې هم موږ د باندې ونه ایستله فقط په همدغو 5 ولایتونو کې هغه په مرکزي سیمو کې پاتې شول پښتانه ویده پاتې شول پښتانه افراطیت په لمنو کې ولوبېدل مخشوي وسوله حتی د ښځو د ماشومانو دوی نشي کولی چې له دغه حالت څخه راوځي زه وایم چې کرا موږ قدم په قدم سوژې جوړې کړو مضمونونه ولیکو مقالې ولیکو په خپل ګردي میزونو کې دغه ورته مسایلو باندې که بحث وکړو موږ ډېر چې لاسته راوړلی شو موږ پښتانه هم کولی شو دا هم د غنمو ډوډۍ خوري همدغه اوبه خوري همدا شنه اسمان باندې لکه نور خلک چې ژوند کوي دوی هم ژوند کوي دوی هم کولی شي چې د چالانو جوګه وګرځي هغه عربان چې 50 کاله دمخه دوی د ژوند په کولو په سیستم باندې نه پوهېدل نن موږ تاسې په لرې ګاونډ کې د لومړۍ خبرې کوي په سیاست کې دوی خبرې مطرح دي ایران یې څنډې ته کړل په همدې ډول د اذربایجان یې څنډې کړه ترکیې چې هغومره قدرت درلود 6 پېړۍ په تقریبا په نیمه نړۍ حکومت وکړ نن ترکیه تقریبا عربانو ته په زارۍ کې ده په سیاست کې عربان لومړی خبر په خپل سیمه کې وړوکی قطر دا اوس میزباني د ډېرې قوي هېوادونو لکه د امریکا غوندې کوي د هغو سیاست په خپله نفع باندې څرخوي دغو تلویزیونونه رسنۍ حتی دا اوس دا د برقي ګاډو چې بازار یې ډېر پیسه په وده کې ده دوی ځان پکې پیدا کوي ترکانو ځان پکې پیدا کړ نو ښه به دا وي چې موږ هغه 40 میلیونه نفوسو ته په کتو سره دغه 40 کاله 15 کاله چې جګړه وکړله دغو شیانو ته که موږ ځیر شو موږ کولی شو یو شی راوړو موږ باید په دې پوه شو چې کمونستان که موږ سره راغله 14 کاله ودرېدل موږ باید دا ومنو چې موږ د فرصت څخه ګټه پورته نه سوی کړلی موږ خپلې ناخوالې له ټولو ګاونډیانو سره د هغو په مټ حل نه سوی کړلی دا په دنیا کې معمول یو څوک چا سره درېږي 20 کاله موږ سره ناتو په قوت سره ودرېدله موږ بیا پکې ناکامه سولو خپل کورمنځي اختلافاتو ته لمن وهله دنیا به د ما او د تا په قصه کې نه ده داسې ته مکتب خلاصوې یو بشر د وي یا د نه وي دنیا د تا جوړښت ته ګوري د تا کلچر ته ګوري د تا ساختار ته ګوري چې ته په کوم وزن باندې په مغه وزن تا سره مخ ته ځي په مغه وزن کې تا هم داسې ویده پرېږدي نه دي پرېږدي چې ته وزن پیدا کړې نو باید وزن مو خپله پیدا کړو موږ سیمې ته خلکو ته سیاستونو ته دغه شپږ هېواد چې موږ سره پوله لري دغو ټولو ته په کتو سره که موږ وګورو موږ ډېر شی لاسته راوړلی چې ګورې ایرانیان څوک ته 80 درجې تغییر د جهت کوي په خپل سیاست کې په همدې ډول ګورې تاجکان هم روسانو په غېږ کې پروت هغه هم کله ناکله د ناتو لپاره کلګک وهي په همدې ډول ازبکستان همداسې ترکمنستان کې دا اوس تقریبا دیکتاتوري نظام ده خو هېڅوک ورته نه ورته لکوي ځکه چې هغو ځان جوړ کړی ځان ثابت کړی ده خپل ګاز ته چې دغه د هغو ډېر ستر پیداوار دي همغه ته په کتو سره خپل سیاست مخ ته وړي نه پرېږدي څوک یې په هېواد کې ګوتې وهي نو زه فکر کوم چې موږ ویده یو لا تر اوسه پورې غږېږو دلته د ډوډۍ خورو اکسیجن تنفس کوو اما ویده یو موږ له سیاستونو څخه ډېر وروسته پاتې یو په کور دننه ډېرې کلکې ناخوالې لرو د همغه وطن بچی زه هم یم ګورې که په جمهوریت کې موږ په نامه د یهودو نصارا په دې په موږ ټاپې ول کېدلې که موږ پښتانه په کلیوالو سیمو کې اوسېدل هغه په نامه د تروریست باندې تهدیدېدل دغه لړۍ هم دا
اوس دوام لري. طالبان په راز کې دي. هغه پښتانه چې یو څه شی په کوپړۍ کې ول هغه ټول تهدید کړل پرېږدي نه ته د نفس ایستلو ته نه پرېږدي مړي ژوندي ته نه پرېږدي چې راشه درشه وکړي. دغه خپله کرکه را زیاتوي. کله چې کرکه را ډېره سي د قوم په منځ کې بیا نه درېیمګړی قوم چې له بده مرغه زموږ په افغانستان کې رایج ده هغه د فرصت پیدا کوي له دې تشې څخه ګټه پورته کوي. لکه زه په ښه میدان وردګ و لوګر خبریالم تاسو باور په خدای وکړئ همدغه د محلي پولیسان چې ول د په بیسودو یک و بیسودو دوه کې چې دغه هزارهمیشتې سیمې د میدان وردګ د ولایت دي دوی به خپلې وسلې طالبانو ته مفتې ورکول. پیکا مرمۍ د کلشینکوف مرمۍ ټولې چې پښتنو په سیمه کې ناخوالې وي تاوتریخوالی وي او د دوی ته څه ونه وایي. په همدې ډول پښتانه په جنګ کې ښکېل وساتل پروژې ټولې دوی ته تللې او نن سبا چې جمهوریت سقوط کړی دوی بیرته ګوتڅنډنه همدغه طالبانو دوی ته کوي. دوی وخت په کتو سره لوبه کوي. نو موږ باید ځان پیدا کړو وخت په کتو سره سیاست وکړو. ډېر مسایل دي چې هغه په دین پورې څاړه نه لري. موږ د دین له جال څخه که سیاست راوباسو فکر کوم موږ ډېر شی ته لاسته راوړلی سو. قربان دې مننه صاحب. ډېره مننه صاحب صاحب ډېر شکر سره دې وکړه. زه په دې خبره باندې رښتیا تاسو سره موافق یم چې د پښتنو په حق کې په تېرو 25-30 کلونو کې خصوصا د لنډ وخت کې ځکه لوی ظلم وشو او په دې ظلم کې ټوله دنیا شریکه ده او داسې ورځ به راځي چې غونډ به د دې ظلمونو بیا جواب ورکوي او د دې نه به پوښتنې هم کېږي. پښتنو باندې بده ورځ تېره شوې ده. پیسې دوی پیدا کړې جنګونو ته پښتانه مخکې کړه. لوټونه دوی سره دي میلیارډران دوی شو جنګ په پښتنو کې مکتبونه او پوهنتونونه دوی په ولایاتو کې دي او د پښتنو په سیمه کې مکتب بند جنکۍ مکتب ته نشي تللی د پوهنتون هلکان تهدید لاندې دي خلک پکې نیول کېږي څه شی دا ټول شیونه د 10 کلونو نه را دې خواته د پښتنو په مناطقو کې جریان لري. خو د دې هغه لوی عامل او دلیل دا یوه خبره کېدای شي چې په دې کې هغه ممالک او خارجي مملکتونه او د دوی استخبارات لاس لري چې هغوی د پښتنو خیر او فلاح نه غواړي. دا موږ له فرق نه کوي که دا زموږ نږدې همسایه دی او که لرې همسایه دی. کریمزی صاحب تاسو ته هرکلی وایم ستړی مه شئ په خیر راغلی. مننه سلامونه و احترامات. مهرباني کور دې ودان. پروګرام په آخرینو دقایقو کې تقریبا تاسو تشریف راوړئ یو نیم ساعت یا 20 دقیقې به پاتې د پروګرام. زه یقین لرم خپرونه به مو اورېدلې چې موږ په څه مسایلو باندې دلته ډېر ښه بحث روان و او بحث په دې باندې و چې د پاکستان دفاع وزیر خواجه آصف په تېره اونۍ کې دوی هغه کوم مشن چې پاس کړه د پاکستان په پارلمان کې نه خو بلکې د پاکستان په اردو کې هغه مشن یې پاس کړی دی چې د پښتنو په ټولو مناطقو کې خصوصا په سرحدي صوبو کې دې ځایونو کې به دوی نظامي عملیات کوي چې ټي ټي پي سره مجادله وکړي او ټي ټي پي د منځه یوسي او ختم کړي. او دا خبره چې ډېره خطرناکه او مهمه خبره ده په میډیا کې ډېره ښکته پورته شوه او خلکو شاید پرې ډېرې خبرې کړي یا به نه کړي خو زموږ دپاره زموږ د ګروپ دپاره زموږ د پښتنو دپاره دا خبره خطرناکه ده چې خواجه آصف ویلي دي چې که ضرورت شي موږ په داخل د افغانستان کې هم صرفه نه کوو ورننوځو او په ټي ټي پي باندې حملې کوو. یاره که دغسې احمقانه اشتباه پاکستانیان او پنجابیان وکړي ستاسو د نظر نه دا به څه پېښېږي په دې منطقه کې پاکستان له به څه پېښ شي افغانستان له به څه مشکلات جوړ شي په منطقه کې به څه یو حالت را پېښ شي مسؤلیت به د چا په غاړه. ډیره مننه خادم صاحب محترم زازه صاحب او نور دوستانو ټولو ته احترامات. زه په خپل وار سره د یو موضوع تاسو ته باید ذکر کوم چې پاکستان د افغانستان ته د نظامي ننوتلو یا د نظامي مداخلې اوس کوم ګواښ کوي دا نوي الفاظ او نوي کلمې نه دي. تقریبا په افغانستان کې چې وروسته د روسانو د وتلو نه هر نظام راغلی دی په خپل هره مرحله باندې په هر نظام کې هغه 5 نظامونه موږ او تاسو شاهد یو چې تغییر او تبدیل شول. په هر نظام کې دوی په خپل یو شیوه دا کار کړی دی مداخله کړې ده
سیاسي پلو خو دوی همیشه دا کوشش کړی چې خپل یو لاس ناستې یا دوی جوړ کړی نظام هلته مسلط کړي بیا چې په هغې نه دي توانېدلي لکه مخصوصا په دغه د جمهوریت په دورو کې د دوی د ارمان لږ داسې نیمګړی پاتې و چې نړۍ د افغانستان د نظام تر شا ولاړه وه نو بیا په هغې کې کوشش کوو چې داسې کلیدي ایجنټان ولري چې په کلیدي ماموریتونو باندې هلته د هغوی په توسط باندې خپل اهداف دوی ترسره کړي یا اهدافو ته ورسېږي چې کوم د دوی د پاکستان د بقا یا د پاکستان د ساتنې لپاره د دوی اړتیا وه تر یو حده پورې په هغې کې کامیاب شوي هم دي خو په داسې اندازه نه وه لکه چې په نورو نظامونو په تېرو نظامونو کې چې د مجاهدینو د خوا نه هغه یو اداره رامنځته شوې وه د حضرت صاحب او بیا د استاد رباني او داسې پسې دغه اوله دوره د طالبانو په دې اوس موجوده وضعیت کې چې د طالب یو سرپرست نظام تر لاسه کړی دی د یو تعهد د یو معاهدې په اساس باندې په دې کې دوی خو په هماغه ګمان او په هماغه باور باندې و چې زه د طالبانو خو زموږ د مدرسو نه یو صادر شوی قشر دی او دوی به هماغسې تابعدار او اطاعت کې پاتې شي هغه د نړیوال استعمار یا د انټرنیشنل اسټابلیشمنټ چې ورته موږ او تاسو ویو د هغوی برنامه کې دا بحث نه و چې طالب دې دا پاکستان ته دومره په اطاعت او پابند امر پاتې شي دلته ډېر داسې مسایل د طالبانو د خوا نه باید ترسره شي چې امارت اسلامي د خوا نه البته چې هغه کې به د پاکستان ګټې لږې یو څه متضررې وي نو هغې د جملې نه یو دغه د طالبانو د پاکستاني طالبانو پټنځای یا پناهګاه یا ټریننګ مرکز ته چانس ورکول په سیمه کې نو اوس خو موږ او تاسو خو په ظاهره باندې د مطبوعاتو د لارې نه او د مطبوعاتو د مخې نه خبرېږو چې طالب پاکستاني طالبان چې کوم دي د دوی دپاره د امن پناهګاه د پولې هغه غاړه دغه شوې ده مساعده شوې ده او پاکستان هم دغسې په یو اندازه بریدونو کې دا ثابته کړې ده چې واقعا د دوی دغه مخالفین خواته میشت دي نو اوس که خواجه صاحب غواړي چې اخطار ورکړي د دې اخطار نه مخکې چې دوی دا په دې تقریبا 30 کالو کې د بمباریانې چې کولې د پولې په هغه اړه هغه ولې نظامي مداخله نه وه یا د تېر نظام په مقابل کې د دوی د پولې حتی چې سیمې خاردار ورته نړیوالو پیسې ورکړي چې دا خپل سرحد وتړي هغې معنا خو دا نه وه چې دوی غوښته چې د پاکستان دپاره دغه برید دغه خط پوخ کړي هغې هدف د دغه سیمې خاردار د مالي مرستې ورکولو پاکستان ته دا و چې د افغانستان کې د هغوی مداخله مخه ونیسي چې یعنې هغه واک ورته د پولې ور وسپارو چې تاسو دا پوله قوي کوئ چې دا تورستان حمل و نقل نشي کولی نو باوجود د دې هم د دوی دغه عمل او دغه د انساني جنایتونه چې په ټارګټ شوټینګ یې هم د پولې هغه غاړه کولو هم یې دې غاړه کولو دغه پښتون ملت پکې دواړو خواو ته ډېر سخت متضرره شوی دی زموږ چون موږ هم یو سرحدي ولایت پورې تړاو لرو هغه د خپلې سیمې وزن موږ ته معلوم دی چې د دې پاکستان د فوج د میشتو قومونو د پولې هغه غاړه او دې غاړه څومره سترې سترې هستیانې د خپلو اهدافو دپاره د ملت نه واخیستل او په مختلفو پیښو کې مثلا ځانمرګیو کې یا په ټارګټ شوټینګ په مختلف شکل باندې د وژلو دا اعمال دوی کړي دي هغه ټول نظامي اعمال و هماغه هم د دې وزارت دفاع هم د دوی استخباراتو د لارې ترسره کېدل دا داسې ګونګه موضوع نه ده دا هم نړیوالو سره مستنده پرته ده او هم د سیمې کې د هر سړی په دې شاهد دی چې دا پیښې د کومې نه کېدلې اوس د دوی دغه د نورولي یا د نورولي مسعود د دې طالبانو مشر چې دی پاکستاني طالبانو دا خو طبیعي خبره ده دغه هم د یو
مدرسې نه او د یو تعلیمي مرکز نه فارغه شوی دی چې دغه مدرسو دغه تعلیمي مرکزونه اکثر د دې طالبانو د امارت اسلامي د رهبري هم دغه شوی د هغه شخصي روابطو په اساس به دوی حتما یو څه سلام کلام ولري خو د افغانستان طالبان داسې کوم پلان نه لري چې د سیمې هغه اړه د پاکستان په ضد باندې اعمال وکړي ځکه چې دوی په خپل مثبت تصویر نړۍ ته ښودل غواړي د امارت اسلامي مشرتابه چې نړیوال پرې کوم انتقادونه کوي دغه یو د مکتبونو په موضوع باندې دوی په خپل وزن پوه شوي دي چې که موږ چېرته د نړیوالو تعاملاتو یا د سټنډرډونو پابند پاتې نه شو نو موږ څومره محرومېدی شو نو دغه خو بیا نظامي مسایل دي که خو انسانان وژل کېږي اوس په وړمه ورځ باندې یو سناتور وژل شوی دی په باجوړ کې چې نیم قوم یې د پولې نه دې غاړه پروت دی په مومندو کې د ماموندو کې دا د مروري ولسوالي او نیم قوم د دغه سناتور د پولې غاړه پروت دی نو اوس په دغه یو شخص په وژنه باندې موږ پوهېږو چې دغه سیمه څومره خوځېدلې ده څومره پرې متاثره شوې ده نو دغسې جنایتونه خو ځاله داسې نه ده چې هغه اړه اغېزه کوي اوس که دا طالبان وژلی که هر چا وژلی یا د خپله د پاکستان حکومت وژلی خو اغېزې هغه عاطفي اغېزې د پولې نه دې غاړه په افغانستان کې هم شوې ده ځکه قوم پرې دغه شوی دی دا سړی ډېر داسې ولسي او داسې په مسایلو کې داخل سړی و په قومي د قوم په اساس باندې صنعت یې لاره پیدا کړې نو دا مسایل چې دي د وزیر داخله په فرمایش باندې په 2001 کال او په 2002 کال کې د طالبانو د پاکستان د طالبانو او د امارت اسلامي د افغانستان د طالبانو ترمنځ یو څو جرګې مو شولې چې په هغه جرګو په اساس کې هغه د اوربند یو پرېکړه هم 2002 کې موږ تاسو شاهد یو چې طالبانو پاکستاني طالبانو خپل حکومت ته پاکستان ته اطمینان ورکړی چې د فوج په مقابل کې به دوی اوربند دغه کې هغه اوربند د پاکستان د حکومت د خوا نه دغه شلو مات شلو چې هغوی پابند پاتې نه شول بل په منطقه کې ځان له خو دغه د تحریک طالبان د پاکستان بحث دومره دغه نه لري امکانات نه لري چې د یو پوج سره په طبیعي شکل باندې د دې شاته دغه انټرنیشنل اسټابلیشمنټ لاس لري دا اوس که موږ تاسو د دې جګړې یا د دې جنګ هغه وطني تعریف وکړو چې د وطنۍ ژبه باندې چې اوس تحریک طالبان په کوم عنوان باندې جنګېږي اوس پورې دوی سره دا موضوع نه وه چې یو پاکستانی طالب د خپل نظام په مقابل کې ولې جنګېږي ځکه هغه پی ټي ایم خو یو تعریف لرلو چې هغه مسینګ پرسن یا د پی ټي ایم هغه د رامنځته کېدلو دا د منظور پښتون چې مشري لري د دوی خو منطق معلومه چې د دوی خو په سیمه کې داسې فجایع او دغه د فوج د خوا نه داسې ناخوالې کېږي چې یو ساختار ته ضرورت شول او پی ټي ایم رامنځته شو نو دا ټي ټي پي په کوم تعریف رامنځته شوی دا خو په هغه وخت کې صحیح د په یو شکل د اشکالو تشکیل رامنځته شو خو تعریف یې نه لرو چې د دوی موخه څه شی دی نو هغه د موخې د تعریفولو دپاره ورسره اوس دغه انټرنیشنل اسټابلیشمنټ ښه کومک وکړلو چې هغه جهاد یې ورته یو نو مشروع کړلو چې د امریکایانو په دغه کې ورسره هغه تربیوي قرارداد امضا کړلو چې دا ټرینینګونه ورکوي د پاکستان فوج ته چې پاکستان فوج په ولسي سیمو کې څنګه نظامي عملیات کولی شي دا چې ښارونو کې دغه تکتیکونه مخصوصا دا بیخي په هغه راپور کې موږ تاسو لوستي دي چې هغه شیوه د اپریشن یا په دې منطقه کې فوج باید په څه قسم باندې دلته خپل عملیات اوس نو دلته د امریکایانو یا د نړیوالو قوتونو دلته شتون ثابت شو چې شتون ثابت شو دلته د پاکستاني طالب ته هم دغه تعریف په لاس ورغلی چې یعنې اوسه پورې که ما د نظام مخالفت کوو په یو ګونګ ځکه چې پاکستان هم اسلامي جمهوریه پاکستان دی او طالب هم د اسلام داد او ادعا لري نو اوس جنګ په څه شي مشروع شو دغلته په دې انټرنیشنل اسټابلیشمنټ په موجودیت باندې نو اوس چې دوی دلته په سیمه کې هر ډول کار چې کوي هر فعالیت چې کوي نو دوی ځان لپاره هغه د جنت او د دوزخ لارې خپلې پیدا کړي دي چې موږ که دغه
اوس چې زور په د افغانستان په خاوره باندې د پاکستان د خوا نه راوړل کېږي نو دا د پاکستان هغه زړه زمزمه ده چې همداسې تسلسل ورته ورکوي یو بیت پکې اضافه کوي د منظور پښتون په دغه کې په دې اخرو ورځو کې یو تقریر مې اورېدو چې ډېر زیات ولس هم ورته ناست و دقیقا راته نه ده معلومه چې کوټه کې دا غونډه وه که په وزیرستان کې وه خو دا میسج چې و د میسج کې یو لویه معنا وه چې اوس دلته د چین د ګوادر ته د رسېدلو یو هغه اقتصادي فورډ په ګوادر کې چین دغه کړی قرارداد کړی اوس واقعا که دغه فورډ فعاله شي نو چین د نړۍ په اقتصاد کې اوس هم یو څه دغه لري ونډه لري بیا به نو د 80% نه دغه لوړېږي دا انحصار د دوی د اقتصادي سپلای چې کومه د ګوادر نه کوي نو د دغه مخه نیول د دغه کار سرته د نه رسېدلو په خاطر باندې اوس نړیوال قدرتونه کوشش کوي چې دغه پورټ فعاله نشي او د پورټ په غیر فعالولو کې په دغه منطقه کې یو تشنج او یو بحث شتون باید ولري او دغه تشنج دپاره ډېر ښایسته موضوع ځکه چې موږ خو د اسلام په نامه باندې پښتون په بل هېڅ شي نه مري په دوو شیانو مري یو په ننګ مري او یو په اسلام مري نو د اسلام په چوکاټ کې ورته یو ښایسته د ننګ چلنج ورمخکې کړی دی چې هله دغه ځای کې به نړیوال دلته استعمار راوړي او تاسو ته پوځیانو دغه کوي په ستاسو مقابل کې حالانکه موضوع دا د منظور د الفاظو دغه درته کوم چې موضوع دا نه موضوع اقتصادي ده موضوع غواړي چې د چین د اقتصاد د ترانزیت مقابل هغه کې مخه ونیسي او په منطقه کې داسې یو تشنج جوړ کړی دی بل د نږدې ورځو کې موږ د روسیې د ولسمشر او د چین د ولسمشر یو ناست شاهد یو چې شنګای کانفرنس په نامه باندې دوی یو ټولنه لري او په هغې کې د ترکیه هم عضویت لري په هغې د چین ولسمشر او د روسیې ولسمشر پوتین واضح هغه خپل هغه د ناستې په راپور کې دا خبره دغه کړې ده چې موږ باید د غربي قوت مقابله وکړو آمادګي ورته ونیسو نو اوس د غربي قوت مقابله به دوی په کم ځای کې کوي ځان له خدا نه ده چې دوی به ورسره د خپل صادراتو او وارداتو مسایل بحث کوي یا په مارکیټ کې به ورسره بحث کوي دغسې په سیمه کې ورته د اور لګول یا په سیمه کې ورته د یو تشنج ایجادول دا په خپله په اقتصاد باندې یو منفي اغېزه لري او ګاونډي هېوادونه که د چین دي او که د روسیې دي ټول د دې شي نه متاثره کېږي اوس دا موضوع په دې نږدې ورځو کې به موږ یو د لوی تغییر شاهد اوسو دغه د دوحې طالبانو ګډون د دوحې په دغه کې غونډه کې اوس د دې غونډې هغه موجوده ایجنډا خو دومره د افغانستان او د عام ولس پورې دومره دغه نه لري ربط نه لري خو دا پروسه چې همداسې تداوم پیدا کړي نو د دې اول خو طالب حاضر نه و چې بحث ته کښېني ځکه هلته خپل کاسر شان ګڼل چې دغه ټولنو مدني ټولنو سره او د ښځو سره چې موږ کښېنو دا خو زموږ خپل خلک دي او دوی موږ سوالي نه کښېني چې موږ ورځو په دوحه کې د یو درې میز په دغه کې کښېنو نو اوس دغه تسلسل شروع شو دا پایله وشوله د نړیوالو سره د دوی د ناستې او نړیوالو هم ډېر ښه خیر مقدم وکړلو مخصوصا جرمني د دوی دغه جرأت چې طالبانو وکړو چې دوحې ته راشي جرمني خپل اعلان وکړل چې موږ په خپل سفارت باندې هلته دغه کوو د پرانیستې باندې کار کوو نور هم داسې ملکونه چې مثلا ډېر زیات په دې نړیوالو مسایلو کې دخیل دي هغوی هم داسې خپلې ارادې او کومکونه وکړل چې د افغانستان سره بیرته یو نوه بشري مرستې یو سیاسي تعاملات آهسته آهسته شروع شو خو په شرط د دې چې طالب هم دا جرأت وکړي د دې مسایلو ته د ننوتلو ځکه اوس ملل متحد که موږ ته ورکوټی ښکاري که غټ ښکاري خو یو نړیوال پروتوکول دی او په دې کې نړیوال دخیل دي او طالبان بیچارهګان
د دې موجوده وضعیت کې که دغه اړتیا درک نه کړي او دا ضرورت په دې وخت کې احساس نه کړي چې د نړیوالو سره باید همغږي شي، نو دا به دوی یو طلایي چانس د لاسه ورکړي او نړیوالو ورته ډېره ښه توجه او مثبت انګیزه تر اوسه پورې دغه کړې ده، ښودلې ده. او امید همدا دی چې ځکه که طالب که په زور باندې یا په ټوپک باندې د صحنې نه لرې شي، نو بیا به غره ته جګېږي، بیا به ترې راتلونکی نظام چالنج وي او په تکلیف به وي، لکه دا 20 کاله چې دا موږ مظلوم افغانان په تکلیف وو. اوس نو که په سیستم کې دننه وساتل شي که سیستم کې دننه وساتل شي، نو کم از کم دغه د راتلونکي نظام مخالفتونه خو به کم وي. او طالب هم اوس یو تعداد هغه سیولایزیشن او هغه نړیواله ژبه زده کړې ده. کابل کې خو موږ او تاسو ارتباطات لرو، د فامیلونو د شخصي روابطو په اساس مو ډېر معلومات ترلاسه کړي دي چې دا اوس هغه طالبان نه دي چې کوم په تېر دوره کې وو یا د جمهوریت په وخت کې څه شکل تصویر شوي. اوس ډېر داسې متمدن حرکتونه کوي، داسې د ازادۍ او دغه چانس فرصت ورکوي. نو معنا دا چې د خلکو سره خبرې کېږي، خو په شرط د دې چې دغه ناستو ته دوی دغه ورکړي، مشروعیت ورکړي او ګډون پکې وکړي. شکر. مهرباني. ډېره مهرباني، ستاسو خبرې ټولې ښې خبرې دي، ما واورېدې. زه دغلته یو څو جملې لرم، زموږ د پروګرام وخت کم دی. د یوه موضوع زه غواړم چې په هغې باندې یوه رڼایي واچوم چې هغه د پي ټي ټي خبره ده او د افغانستان او د پاکستان ترمنځ دا اختلافات دي. زه یو ځل بیا تکراروم، د پاکستان دفاع وزیر باید په خپلو خبرو باندې د سره فکر وکړي او د خپلې خبرې ترمیم کړي باید، کنې د دې خبرو نه حتی ډېر مشکلات پېښېږي، ځکه د یو مملکت لوی زعیم لکه دغه د وزیر دفاع هغه د خولې نه چې دغسې خبرې راوځي، دلته افغانان ورته تحریک کېږي او افغانان د خپل ځان د ساتلو لپاره، د خپل ځان د دفاع لپاره شاید ډېرو نورو مسایلو ته ډېرو شیانو ته لاس ور واچوي. بیخ د خبرو دا دی چې ټي ټي پي دا د اسمان نه یو راغورځېدلی نهضت یا حرکت نه دی، دا په خپله پاکستانیانو جوړ کو، مشرف جوړ کو، او دا چې کله جوړ شو زما ښه په یاد دي، موږ په ټلویزیونونو کې ولیدو چې دا د کوم ځای نه جوړ شو، څنګه راغی. بیت الله مسعود د خپلو ملګرو سره په ډېرو ځایونو باندې حملې وکړې او دی غوښته چې د یو د هغه مخربینو مخه په دې باندې ونیسي چې هغوی غوښته پاکستاني نظامونه پرې خراب کړي، پاکستان نظام خراب کړي. مګر برعکس مشرف د وزیرستان او د بلوچستان د پښتنو هغه لوی قتل عام وکړ. ما یوه ویډیو کتلې ده، د پاکستان نه ما ته رالېږل شوې وه دا ویډیو، یو کسټ و، هغې کې بیت الله مسعود کتل کې د پښتنو په شهیدانو باندې ګرځي، د هر یو سر ته درېږي او مخ راواړي او مشرف ته وایي چې ای مشرفه 200 کال هم چې تېر شي په اسلام آباد کې ولا کرامه خلاص شي، زه به د دې مړو انتقام نه اخلم. ټي ټي پي ستا تولید و، تا جوړ کو، ستا مخالفت یې وکړه. تا د بلوچو ستر رهبر اکبر بګتي د غره په منځ کې د غار کې دې وویشته، په توپونو په راکټونو مړ دې کړ، شهید دې کړ. په تا کې د زعامت ګنجایش او صلاحیت موجود وی، دغه ټول اختلافات ټولې خبرې په خبرو حل کېږي. بلوچستان د صوبې سرحد ټول پښتانه دا د پاکستان نه کوم غلطه تقاضاوې نه لري. هغه وایي ته زما په اوږو په بل چا ډز مه کوه، زما د وجود نه ځان مه تغذیه کوه، او که زما د وجود نه ځان تغذیه کوې اول باید زه خپل ځان موړ کړم، بیا زما نه چې څه پاتې شو هغه به تاله درکړم. دا یو فدرالي نظام دی. زما دغه ټولو خبرو ته چې ګورم، زما د چرچل یوه خبره یادېږي چې هغه وایي تاسو لږ خلک د لږ وخت لپاره غولولی شو. دا یو حقیقت دی، په تاریخ کې د دې خبرو ثبوت دی. پاکستانه ټي ټي پي تا جوړ کړ، ستا دښمن شو. امریکا خمیني دې راوسته، ستا دښمن شو. امریکا بوشه جنرال نوریګه دې په پاناما کې راوسته، ستا پسې ټوپک جوړ کړ. صدام حسین دې تقویه په عراق کې په تا باندې مسلط شو. لیبیا کې د لیبیا د قذافي ملاتړ وکړ، بېرته ستا دښمن شو. دا په دنیا کې ډېر مثالونه دي. دا ډېره ښه خبره ده. لږ خلک
د لږ وخت لپاره تاسو غولولی شئ د انسان فطرت ازادي خوا دی د انسان فطرت ناسیونالیست دی دا ناسیونالیست معنا چې دا په غلط باندې تعبیر نه کړي خلک چې دا به نورو ځایونو ته وړي دا لوی یو بحث دی په دې باندې حاضر یم که څوک غواړي ورسره خبرې مو کوو دا به څرګند کړو دا د انسانانو فطرت دی د فطرت مخالفت د خپل ځان مخالفت دی پاکستان ته د فطرت مخالفت کوي ته د خپل ځان مخالفت کوي اخري جمله مې دا ده چې خپلې خبرې دې بېرته واخله خواجه صاحب دا د زمرو وطن دی دا د مړو وطن نه دی ځان به خراب کړي لوس د اوبو نه ډارېږي موږ ټول لوس یو خپرونې وخت هم پوره دی تاسو ټول په الله سپارم ځاځی صاحب ډېر مننه کوم کریزي صاحب ته مننه کوم کولی شو پاماني وکړو یوه نیمه دقیقه اجازه ده مهرباني وکړه ګورې د پاکستان هدف دا ده زه همیشه په خپله خبره باندې کلک ولاړ یم او تر اخره پورې بیداري چې هغه دا ستر قوم پښتون په منطقه کې کمزوري کړي او مختلف بد نامونه ورباندې کېږي که ټي ټي پي ده که د طالب په نامه ده که د هر څه په نامه ده دا په خپله د پاکستان ګناه ده چې دا لوبې ځان ته منځته کړي د دې دپاره چې نړیوال متوجه کړي د نړیوالو نه د تروریزم په نامه باندې بیرته پیسې واخلي مګر اوس طالبانو په دوحې غونډه کې خپل غږ پورته کړو لکه چین او ویتنام چې په نړۍ کې ځان نړیوالو باندې ور وپېژندل یعنې په دې سرحد سره چې ملګري ملتونو ته هغه خپل قدرت وښودل اوس زما غږ په دې ټولو افغانانو باندې عمومي او بیا خصوصا په پښتنو باندې دا ده چې ورونو سر له ننه د خپل پښتون پر وړاندې مخالفت مه کوئ هغه څوک چې د دغو ډلو ټپلو سره یو ځای شوي دي خپلې کوي او د افغانستان او د ستر قوم پښتون د یووالي ملي وحدت لپاره یې راپاڅوئ نوره په نړۍ کې په دغو نړیوالو هیوادو باندې باور کول لویه تېروتنه ده د دې لپاره چې همدغو ګاونډیو هیوادو همدغو نړیوالو هیوادو موږ د دغو بدبختۍ سره مخامخ کړي هره هڅه چې په افغانستان کې د دغو ګاونډیو هیوادو لخوا کېږي هغه دا ده چې دغه قوم په هر شکل سره د انګریز د هدایت په اساس د امریکا د هدایت په اساس او پاکستان ته خو بیخي دا یو جشن ده چې دوی پښتون قوم په دې سیمه کې زیر کړي نوره که غواړئ د خپلو نظامونو ملاتړ باید وکړو د خپل ولس ملاتړ باید وکړو نوره چاته اجازه ورنه کړو چې د افغانستان په کورنۍ چارو کې مداخله وکړي زموږ هڅې باید د افغانستان د راتلونکي لپاره وي دا چې تیر شوي دي ټولو ته معلومه ده د تاریخ نه څه پټ نه پاتې کېږي دا زما وروستۍ خبرې وې بخښنه غواړم ډېره مننه ستا د خبرو په اخر کې یوه جمله زما رایاده شوه دا ویمه زما مرحوم پلار دې الله وبخي جنتونه نصیب د ټولو پښتنو مشرانو سره هغه یوه خبره کړې وه ویل موږ انګریز د خپل وطن نه وویستو خو په کړکۍ بیرته را داخل شو ټولې خبرې همداسې دي ستاسو ټولو د الله ورځم په خیر او د ځاځي صاحب خبرې تاییدوم یوازې پښتانه نه د افغانستان ټول قومونه باید سره لاس یو کړي سره راویښ شي او دغه بدو آیندې ورځو دپاره چې خلکو هغه قومونه چې واقعا د پښتنو سره یووالی غواړي نه هغه ډلې ټپلې چې دغه پښتانه دربدره کړل د پردیو د کڅوړو د ډالرو کلدارو کڅوړو غلامانو چې ټولې پېژني چې اوس په دې بهر کې پراته دي هغه ته زه د قوم احترام څه کوي چې د انسان په نامه احترام نه ورته لرم دا هغه افراد دي ځاځی صاحب هغه افراد دي هغه نور په تاریخ کې وهل شوي خلک دي افغانستان کې هم ځای نه لري په سیاست کې هم نور ځای نه لري دا ډېرې خبرې دي هغه بل یو مبحث دی که چېرته وخت برابر شو کوم وخت کې په هغې باندې بحث وکړو خو لږ به ډېر دغه شي څه ورته وایي دا زموږ بحثونه چون زموږ نوم دی چې موږ د ملي ګرایانو مرکز یو موږ غواړو چې په هغه مسایلو باندې ډېر بحثونه وکړو چې هغه ملي صبغه ولري او ملي چوکاټ کې وي او موږ خپله سمه ده دا ښه شو بله خبره مې هم رایاده شوه هغه دا چې موږ ملي ګراهۍ ته یو خاص تعریف لرو خپل موږ ورته تعریف کړی دی تر اوسه د ملي ګراهۍ تعریف چا نه دی وړاندې کړی په افغانستان کې ډېر خلک په دې فکر کې دي چې د افغانستان 40 ولایتو نه که 40 غلم یو ځای شو هغه د غلو ملي ډله ده داسې نه ده دا خبره نه ده ستاسو ټولو د الله عمل شي پروګرام ښه پروګرام مو خدای وکړي چې تاسو نه استفاده کړې وي نو
دلته ماته یو میسج راغلی دی چې زه د پاکستان په نظر باندې یو وړوکی نظر لرم خو زمونږ دا میسج ډېر ناوخته رارسېدلی وخت پوره دی زمونږ پروګرام په دې مسایلو باندې روکیا دوامداره دی دا خبرې راځي موږ هر وخت کولی شو بلې خپرونه کې که لږ وخت راشي ډېر ښه وخت به درکړو الله مل شه ورځ هم په خیر شپې هم په خیر او خدای دې ټولو ته د وحدت چراغونه په ټولو کورونو کې رابل کړي الله مل خدای په امان امين امين السلام عليكم خدای په امان